بسم الله الرحمن الرحیم د انټي ډایبټیک ډرګز سیکنډ پارت مونږ کمپلیټ کړو چې باغې کې مونږ د انسولین خبره وکړه د هغې د ټایپس خبره پکې وکړه چې باغې کې بیا ریپډ ایکټینګ او شارټ ایکټینګ او انټرمیډیټ او لانګ ایکټینګ بیا پکې مونږ د جی ایل پی یعنی د انکریټین هارمون د هغې د مایمیټکس خبره مونږ چې هغه انکریټین لکه سیوا کوي نو هغه بیا د انسولین سیکریټ هغه د انسولین سیکریشن سیوا کوي اوس په مونږ اورل انډي هغه چې کومونو هغه چې کوم انټراوینس یا سبکوټینیسلی مونږ ورکول او دا اوس مونږ لکه هغه اورل نو ادر دین اورل روټ هغه ایکسټرا لکه مونږ خو انسولین انټراوینس هم شو ورکول کله چې ډیر زیات هایپرګلایسیمیا شي باقي آی وی مونږ شو ورکول اوس اورل انټي ډایبټیک ډرګز به مونږ نن ډیسکس کوو نو پای کې ډایپپټایډایل پیپټایډیز 4 انهبیټر مونږ ویلو د ډي پی پی 4 مونږ خبره کړې و چې دا د جی ایل پی 1 ډیګریډیشن کوي نو چې اوس مونږ د دې انهبیټر ورکو نو د جی ایل پی 1 کوم انکریټین چې دا غ لیول به سیوا شي نو هغه به انسولین مینټین وساتي جی ایل پی 1 اینڈ جی آی پی آر نون سبسټریټ اف ډي پی پی 4 مونږ ویلو چې جی ایل پی 1 او جی آی پی چې دي نو دا د ډي پی 4 لپاره سبسټریټ دي دا به د ایکشن کوي دا غي میکانیزم سټاپ کوي نو دا خو انکریټین هارمونز دي کنه جی ایل پی 1 او جی آی پی نو چې د دې لیول کمیږي نو دا بیا پنکریاس ته میسج نه ملاويږي چې پنکریاس ته میسج نه ملاويږي نو بیا انسولین نه ریلیز کوي خو کومنګا د دې انهبیټر ورکو لکه مونږ ویل چې دا ډي پی پی 4 چې دا په لنګ په کډنی کې تیاریږي یا په لیور کې تیاریږي دا به بلډ ته شاملېږي نو بلډ کې بیا انکریټین لیول چې دا کمای نو چې د انهبیټر مونږ ورکو انکریټین لیول به سیوا کیږي نو انسولین به ریلیز کیږي نو د ګلوکوز لیول به مینټین ساتل کیږي په بلډ کې اټ از امپورټنٹ فار ډرګز ټو سلیکټیولی انهبیټ د انزایم دس انزایم نو ډرګ دا سلیکټیولی دا انهبیټ کی ان آرډر ټو پرولانګ د ایکشن اف انکریټین نو د انکریټین ایکشن سیوا شي نو بیا انسولین په خپل لیول ریلیز کیږي نو ډرګز په دې کې بیا اسیټاګلیپټین پکې راځي ویلډاګلیپټین پکې راځي ایلوګلیپټین او لیناګلیپټین the first agent of the class sitagliptin was approved by the FDA in 2006 په 2006 کې کوم FDA فود اینڈ ډایټری چې کوم اسوسییشن دی نو هغه دا اډمنسټر کړی و لکه اپروف کړی و چې دا په ډایبټیز خلاف دا ډرګ استعمالېږي میکانیزم اف ایکشن اف DP4 DPP4 inhibitor inhibit the enzyme DPP4 prolonging the activity of incretin hormone the incretin hormone activity prolong ki increase insulin release in response to meal نو چې کله بیا مو خوراک کو نو هغه به انکریټین لیول سیوا ریلیز کیږي نو هغه بیا پنکریاس ایکشن کې انسولین لکه نارملی ریلیز کیږي فارماکوکاینیټکس سره د DPP4 inhibitor are well absorbed after oral administration کله چې موږ اورلی واخلو د ابزاربشن خکېږي food does not affect the extent of the absorption like the put the this as a reaction ya sana ke jigin the absorption ba kam ki ellagliptin and sitagliptin are mostly excreted unchanged no the ellagliptin or sitagliptin unchanged excrete kigi the body na like the chikam structure چې بیا ته ورستو ګورم کا structure like the this as oxidation یا reduction وغیرہ سے reaction وسنه شي in the urine per urine ki all DPP4 inhibitor except linagliptin require dosage adjustment and renal dysfunction no صرف linagliptin پکې د دې د ضرورت پکې نه چې ایڈجسټمنټ پکې کول نه پکار خو بیا چې رینل ډیسفنکشن چاته دا نور چې کوم میډیسن دي نو دی ایڈجسټمنټ پکې چې ډوز په داسې مقدار کې ورکړي چې په خپل مقدار کې ځکه چې دا رینل ډیسفنکشن رینل فیلیر نو بیا خو چالت پرابلم نو الته بیا په یورین کې ریلیز کیږي نو بیا وا ټاکسیسټی کاز کوي په باډي کې لیول سی واګي ځکه چې یورین بالته په یورین کې پاس کیږي نو هغه د وجه ایڈجسټمنټ هغه لپاره ضروری Adverse effect is the most common adverse effect are nasopharyngitis and headache. No nasopharyngitis खास कई लगा चिकम जमुंग सर दा pharynx थे दा inflammation खास के मुंडा खबर के लिए होची कम हम दा adverse effect इन दा exact mechanism of action मालूम नहीं हो दा यू as a side effect. Although infrequent pancreatitis has occurred with use of DPP4 inhibitor. No the inhibitor action चिकमी دا پنکریاتایټس هم شي کاز کولای که زیاتر استعمالي وشي بیا سیکنډ نمبر باندې سلفونایل یوریز دی چې دا چې کوم دی انسولین سیکریټ اگاګ دی چې انسولین سیکریشن انهانس کوي چې مور انسولین نو میکانیزم اف ایکشن مخکې ډیسکس شوی دی سلفونایل یوریز آر
also known as insulin secretagogue دیتا وای because they promote insulin release ځکه دا insulin release promote کوي from the beta cell of the pancreas. Sulfonylureas were among the first oral medication available for the treatment of type 2 diabetes. نو چې کوم د sulfonylureas دي دا first medicine چې دا د diabetes against type 2 استعمال شوی. They were discovered by accident. دا accidentally discovered شوی in France په فرانس کې by a researcher who was working on drugs for typhoid fever. نو چې کوم یو ریسرچر په فرانس کې هغه په ټایپاید لپاره میډیسن ډیسکور کول لکه تاسو ته به دا پته چې کوم اوله ریسرچ کیږي یا فار ایگزامپل ایکسپریمنٹ کیږي نو دا په زناورو باندې کیږي ځکه زناورو ژوند خو هم اهمیت خو بیا په ارث باندې انسان ژوند چې دی دا ډېر اهم دی نو ځکه اوله ایکسپریمنٹ چې کیږي دا په زناورو کیږي نو دا سټډي کول ډرګز د ټایپاید فیور لپاره نو دا انیمل دیٹ ور ګیون sulfonylureas نو یو انیمل چې کوم باندې ریسرچ کا وخت sulfonylureas ور کلیو ډسپلی unusual behavior دا behavior change شو and were found to have hypoglycemia ځکه چې هغه ته انرژي نه ملاوي نو هغه ګډ وډ شو hypoglycemia دلال low blood glucose level په وجه باندې it was quickly recognized that these drugs could be used for the treatment of diabetes نو بیا هغه ډایرکټلی دا ریکګنایز لري دا ډرګ لکه دلته هایپوګلایسیمیا کاز کړل نو دا مونږه د ډیابیټیز د ټریټمنټ لپاره هم استعمالولی شو since sulfonylureas work by stimulating the pancreas نو د دې اکشن څنګه چې دا پنکریاس سټیمولیټ کوي ټو ریلیز انسولین چې انسولین ریلیز کی دے آر اونلی یوزفل ان پیپل وذ ټایپ 2 ډایبیټیز نو دا په ټایپ 2 ډایبیټیز کې دا استعمالیږي کوز بیٹا سیل سټیل پروډوس انسولین چې هغه بیٹا سیل موجودی انسولین ریلیز کوي لکه کوم چې دا تیار انسولین دا موږ په ټایپ 1 کې ورکو او ټایپ 2 ډایبیټیز کې بیا موږ دا میډیسن ورکو اورل چې کوم میډیسن چې هغه خو الریډي بیټا سیل خو انسولین پیدا کوي خدای نورم انهانس کی میکانیزم اف ایکشن of sulfonylureas these drugs exert their hypoglycemic effect by stimulating insulin secretion دا insulin secretion stimulate کوي from the pancreatic beta cell نه mechanism of action is simple لکه مونږ ویلو چې کوم زموږ سره GL2 دی اول خبره خدا چې دا ګلوکوز دا د انسولین لپاره ډیپندنت نه دا بیٹا سیل دی اصل کې دا زموږ سره بیٹا سیل دی نو بیٹا سیل ته اول ګلوکوز ډایرکټلی ورنه نه وځي ته د انسولین ضرورت نه موږ GL2 چې کوم دی دا انسولین انډیپندنت ترانسپورټر دی نو ګلایکالیسس وشي په ګلایکالیسس کې دا بیا مایټوکانډریا ته دا ګلوکوز لاړ شي هلته ATP لیول سیوا شي او ADP کم شي نو ATP چې سیوا شي نو ATP خو انرژي ده کنه چې انرژي سیوا شي نو دا بیا دلته اکشن کوي په چې کوم زموږ سره پوټاشیم آین دا د سیل نه بهر ته وباسي چې دا بهر ته وباسي دلته موږ دا ډرګ ورکو sulfonylureas نو ATP سنسټیو پوټاشیم چینل چې کوم دی لکه دا ATP د سنسټیو چې کله ATP ډیر شي نو دا به کولاویږي او دا پوټاشیم بهر ته وباسي خو چې کله موږ دا بلاکر ورکو sulfonylureas نو دا په دې ځای کې دا چینل څه کې بلاک کی دا بلاک کی نو انساید اف ډیپولرایزیشن وشي انساید دا آین سیوا شي لکه چې کوم پوټاشیم د لیول انساید ډیر سیوا شي نو ولټیج ګیټډ کیلشیم چینل اوپن نو چې انساید پازیټیویټي سیوا شي نو دا غي په وجه باندې چې کله پازیټیویټي سیوا کیږي ولټیج ګیټ چینل هغه ته وایي چې کله انساید د سیل پازیټیویټي سیوا شي نو دا بیا کولاو شي دا کولاو شي نو کیلشیم هم دننه لاړ شي کیلشیم دننه لاړ شي نو پازیټیویټي نورم سیوا شي نو بیا سیل څه کی کنټریکټ کی نو دا غي نه انسولین بیا سیکریټ شي نو دا د sulfonylureas میکانیزم اف ایکشن امید ده چې په دې باندې به تاسو پوه شئ sulfonylureas mechanism of action sulfonylureas bind sulfonylureas receptor present on ATP sensitive potassium channel نو موږ ویل دا potassium channel ته bind شي inhibiting the efflux of potassium ion نو چې کوم efflux د بهر ته وتلی د potassium ion دا stop کی causing depolarization نو depolarization وشي inside positivity سیوا شي depolarization open voltage gate calcium channel موږ ویل چې voltage gate channel هغه ته وجه د voltage باندې ډیپند کوي چې inside positivity سیوا شنو بیا دا کولاوي نو هغه کولاوي and result in calcium influx نو calcium inside راشي د بهر نه لکه د interstitial space نه and the release of perform insulin نو insulin release کی دلته اوس ورکلی voltage gate ion channel هغه ته وي any
ion channel that open and close in response to change in electrical potential. کله چې په electrical potential کې change راځي نو دا open کیږي across the cell membrane ته. بیا دلته بیا دوباره لږ شان ډسکس کړی دی په دې سټرکچر کې سلفونایل یوریز دلته دا بایند شوی دی نو پوټاشیم دا دغه سټاپ کړی دی نو ای ټي پي دلته لکه موږ ویل چې دا کم پوټاشیم چینل دی نه په ای ټي پي باندې ډیپندنټ دی چې ای ټي پي لیول سیوا کېږي نو دا چینل بیا کولاویږي نو دا یې کولاو کړل خو دلته دا موږ ورکوو دا انهبټ کړی دی نو بیا پوټاشیم انسایډ راغلی دی نو بیا سیکریټري ګرینول چې کوم دي کوم چې انسولین تیار دی نو هغه بیا بیټا سیل ریلیز کړي نو په دې میکانیزم باندې سلفونایل یوریز ایکشن کوي. ایډورس افیکټ څه دي؟ ویټ ګین کوي. ویټ ګین ځکه چې انسولین لیول سیوا کوي نو انسولین به ایکشن په ګلوکوز کوي نو هغه بیا لیپټ ته کنورټ کوي. لیپوجینیسس موږ ویلو نو چې لیپټ په باډي کې سیوا کوي. هایپوګلایسیمیا کاز کوي. they should be used with caution. دا په احتیاط استعمالول پکار دي ان هیپاټیک اور رینل انسفیشنسي ځکه چې هیپاټیک لیور کې چې کوم انزایم دي نو دا هغه د دې ډیګریډیشن چې کوي نو هغه کوي په لیور کې چې کوم انزایم دي او سیکریشن بیا په یورین کې کیږي نو چې اوس چاته هیپاټیک پرابلم هم دی نو خو ولته چې کوم انزایم موجود دی هغه به کار نه کوي او یا رینل کډنی کې پرابلم دی نو بیا د باډي نه سیکریټ کیږي نو ایز اکامولیشن اف سلفونایل یوریز may cause hypoglycemia نو دا بیا په باډي کې ډېر اکامولیټ کیږي که تا په ډوز کې سیوا ورکړي نو بیا به هایپوګلایسیمیا کاز کوي او هایپوګلایسیمیا به ډیث اکر کوي. بیا میګلیټینایډز دي ګلینایډ چې کوم د دې د قسم میکانیزم اف ایکشن د کوم چې د سلفونایل یوریزو دس کلاس اف ایجنٹ انکلود ریپاګلینایډ په دې کې کوم میډیسن راځي ریپاګلینایډ پکې راځي او نټیګلینایډ پکې راځي لکه رجسټرډ نرس د دې لپاره دا فارموله یې ساده رجسټرډ نرس repaglinaide او netaglinaide. Now glinaide are also considered insulin secretagogue. Now them insulin secretion enhance کوي. Mechanism of action is they like the sulfonyl ureas. دا غي په شان action کوي. The glinaide stimulate insulin secretion. نو insulin secretion سیوا کوي. They bind to beta cell د bind کیږي closing ATP sensitive potassium channel. څنګه چې په sulfonyl ureas کې او د قشان چې کوم ATP sensitive potassium channel دی نو دا غس کلوز کوي and initiating a series of reaction نو بیا مخکې reaction کیږي لکه calcium inside لاړ شي that result in release of insulin نو بیا insulin release start شي and contrast to the sulfonyl ureas خو دا غي سره contrast من چې دا غنه مختلف بدی کې سری د glinaide ہے او rapid onset دا action ډیر زر کوي and short duration of action the short time the pare kai they are particularly effective in the early release of insulin the they reserve the insulin release start kai that occur after a meal the khorak ta baad bia zar insulin release start shi and are categorized as a postprandial glucose regulator no bia دې ته موږ کم لکه دا چې کله موږ خوراک وکړو د هغې نه بعد د دې میډیسن د دې ډوز موږ اخلو پوسټ پرنډل مین د خوراک نه وروستو glinaide should not be used in combination with sulfonyl ureas خو دواړه په کمبینیشن کې موږ نشو ورکول ځکه چې بیا هایپوګلایسیمیا کاس کې ډو ټو اوورلیپینګ میکانیزم اف ایکشن کې دا ډېر زیات ایکشن کوي this would increase the risk of serious hypoglycemia چې هایپوګلایسیمیا ریسک سیوا کولی شي. فارماکاینیټکس اینڈ فیټ یې څه دی اوس د باډي په دې باندې څه کوي ابزارپشن او میټابالیزم ټول پکې راځي او فیټ د دې مخکې چې کوم د دې تقدیر چې د دې سبب څه کېږي هغې ته فیټ وایي. glinaide should be taken prior to meal and are well absorbed after oral administration نو د خوراک نه should be taken prior to meal د خوراک نه هو یاده چې مخکې دې له پریارټي ورکول پکار دي چې لږ د خوراک نه لږ مخکې یا پوسټ پرنډیلیم مخکې ویل چې پوسټ پرنډیلیم شي خوړلی well absorbed after oral administration نو دا به ښه ابزارب کېږي. both glinaide are metabolized to inactive product by cytochrome P4 نو موږ ویلي دا cytochrome چې کومي دا د انزایم یو غټه فیملی ده چې دا د ډرګ میټابالیزم په باډي کې کوي نو په دې P450 په دې فیملی کې بیا 3A4 چې دی دا انزایم چې 3A4 نو دا په دې باندې ایکشن کوي د دې دا کوم دا glinaide چې د دې ډیګریډیشن کوي and the liver and are excreted through the bile په تھرو باندې دا excrete کیږي. Adverse effect is although glinaide can cause hypoglycemia no glinaide hypoglycemia cause and weight gain the incidence is lower than that with sulfonyl ureas خو sulfonyl ureas چې کوم دی دا لانګ ټرم د لپاره باډي کې موجود دي نو هغه چې کوم دی هغه ډیر ایکشن شو کوي او دا
دا کم چې زموږ سره ګلینایډ دی نو دا دومره د دې دومره ایډورس افیکټ نه وي بیسیکلی. دیز ایجنټ شوډ بی یوز with caution in patient with hepatic impairment. نو دا موستلی چې کوم hepatic impairment والے چاته د لیور مس پرابلم وي نو هغه ته ډېر په احتیاط سره ورکړي چې ډوز ایڈجسټمنټ وای هغه لپاره کې. بیا بیګوینایډ دی نو دا اصل کې په دې کې یو ډرګ راځي چې هغه ته میټپاربین وایي. نو د دې څه کار چې دا اصل کې د سیل سنسټیویټي سیوا کې موږ ویلو چې په ټایپ 2 ډایبټیز کې سیل چې کوم دا انسولین د سنسټیو نه ریسپانس نه ورکوي نو دا میټپارمین سنسټیویټي سیوا کوي. د اونلی بیګوینایډ از کلاسیفاید ایز ان انسولین سنسټایزر دیتا انسولین سنسټایزر وایي. It increase the glucose uptake and used by target tissue. The glucose uptake دا سیوا کوي چې کوم target tissue وي thereby decreasing insulin resistance. نو انسولین د چې کوم resistant cells شو کوي نو هغه کموي دا میټفارمین. Mechanism of action. The main mechanism of action of metformin is reduction of hepatic gluconeogenesis. یو خو دې اکشن دا چې په لیور کې چې کوم gluconeogenesis کې کوم ګلوکوز تیاری هغه سټاپ کوي. metformin also slow intestinal absorption of sugar. بل دې دا کاری چې کوم شوګر کوم خوراک ته وکړي د دې absorption په انټسټاین کې کمای and improve insulin sensitivity. نو انسولین سنسټیویټي سیوا کوي. نو درې اکشن شو یو خدا چې ګلایکونیوجینیسس کمای چې ګلوکوز لیور نه تیاری نو په بلډ کې به ګلوکوز لیول کمیږي. انټسټاین نه ابزاربشن کمای چې سمال انټسټاین هلته ابزاربشن نه کیږي نو بیا په بلډ کې ګلوکوز لیول نه سیوا کوي. او تھرډ چې کوم دی د سیل سنسټیویټي سیوا کوي increasing peripheral glucose uptake and utilization. نو چې کوم سیلز نو هغه بیا د ګلوکوز یوټیلایزیشن سیوا کوي. ویټ لاس مې اکر بیکاز میټفارمین کاز لاس اف اپیټایټ. خو دې یو اکشن دا دی چې دا لاس اف اپیټایټ کې بیا هغه چې کوم مریض هغه ته بیا لوګه نه لګي نو ویټ لاس هم پرې کې یو سایډ افیکټ دی. د امریکن ډیابیټک ایسوسییشن ریکمنډ میټفارمین ایز د انیشیل ډرګ اف چوایس فار ټایپ 2 ډایبټیز. نو بیا میټفارمین لکه ولې چې کوم د ټایپ 2 ډایبټیز وشي نو هغه کې ډرګ اف چوایس دی دا چې اول لکه چې دا ډرګ پکې ورکړل شي. میټفارمین may be used alone or in combination with other oral agents or insulin. دا خو اعلان یوازم شي استعمالولې او کو بیا په دې باندې لکه پرابلم نه حل کیږي نو بیا به په کمبینیشن کې انسولین ورکې او یا به بل میډیسن ورکې. unwanted effect د دې سری ډوز related gastrointestinal disturbance لکه ډسټربنس کاز کوي. لیکټیک ایسیډوسس از ا ریئر بٹ پوټینشلی فیټل ټاکسیک افیکټ. لیکټیک ایسیډوسس کاز کوي لکه داسې چې دا د چې کوم ګلوکوز دی نو د هغې چې کوم لکه اکسیجن لیول ورته کموي که نه. سمپل یو موږ داسې وایو لکه دا دلته زموږ سره سیل دی لکه ډېر سیلز دي که نه نو دا میټفارمین چې کله خپل ایکشن وکړي نو دا به د ګلوکوز لیول کموي. چې ګلوکوز لیول کم شي نو بیا خو سیل چې کوم دی نو الټرنیټیو آپشن استعمالوي. موږ ویلو چې سیلولر ریسپایریشن چې کوم موږ دوه قسمه ویلی وو. سیلولر ریسپایریشن یو چې کوم یو ایروبیک دی ایروبیک ریسپایریشن دی او بل ان ایروبیک دی چې یو ته د اکسیجن ضرورت دی او بل ته د اکسیجن ضرورت نه وي. نو نارمل خو چې موږ ته اکسیجن میلاویږي نو موږ ایروبیک ریسپایریشن کیږي چې کوم ګلوکوز C6H12 د دې اکسیجن راځي او په دې باندې را باندې کوي او د دې نه موږ ته انرژي راکوي. خو اوس میټفارمین استعمال شوي دي او د هغې په ترو باندې په باډي کې هغه ضرورت د ګلوکوز نه پوره کېږي نو بیا لکه اکسیجن کمی وته نو بیا لیکټیک ایسیډوسس کېږي. لیکټیک ایسیډوسس داسې کېږي چې کوم لکه ګلایکالیسس وشي که نه ګلایکالیسس کې پایروویټ جوړ شي پایروویټ نو بیا د مایټوکانډریا چې کوم د مایټوکانډریا چې زموږ سره کمی نو مایټوکانډریا د ان سایډ دا ګلوکوز د پایروویټ نه ور پرېږدي چې فردر د هغې نه څه تیار کړي انرژي تیار کړي نو دا بیا لیکټیټ ته کنورټ شي. لیکټیټ نو لیکټیټ خو اصل کې لیکټیک ایسډ دی نو دا پایروویټ چې لیکټیټ ته کنورټ شي نو دې نه موږ ته ATP میلاویږي انرژي میلاویږي نو چې لیکټیټ سیوا شي نو بیا د ایسیډوسس کاز کوي. نو دې د لیکټیک ایسیډوسس وایي دا یو از ا انوانټډ افیکټ دی. ایگزیکټ میکانیزم اف ایکشن نه دی معلوم خو دغه میکانیزم د چې اکسیجن لیول لږ کمی چې اکسیجن لیول کم شي نو بیا انیروبیک ریسپایریشن وشي په هغې کې بیا د پایروویټ نه بیا لیکټیټ تیار شي. لیکټیټ دی دا خو ایسډ دی لیکټیک ایسډ دی نو بیا ایسیډوسس کاز کوي په باډي کې. لانګ ټرم یوز میں انټرفیر وذ ابزاربشن وټامین بی. نو چې کوم وټامین بی کمپلیکس دی ټوټل نو چې کله لانګ ټرم ته د استعمال وکړي میټفارمین نو د ابزاربشن بیا صحیح نه کېږي. کنټرا انډیکیشن میټفارمین شوډ ناٹ بی ګیون ټو پیشنټ وذ
اوس هغه پیشنټ ته رینل فیلیر ته چې هغه کډنی چې کوم یا خرابې شوي هیپاټیک ډیزیز ځکه د دې میټابالیزم ایکسکریشن چې دا دې په ترو باندې کېږي نو چې دا فیلیر نو ته بیا دا نشي ورکولی. هایپوکسیک پلمونري ډیزیز یا پلمونري پرابلم په لنګس کې هارت فیلیر آر شاک نو دې پیشنټ ته دا بیا نشي ورکولی. تایازولیډین ډایون پکې بیا بل میډیسن دی. د تایازولیډین ډایون TZDs are also insulin sensitizer. نو دام سیل سنسیټیوټي سیوا کې انسولین ته. The two member of this class are pioglitazone او rosiglitazone. Pioglitazone او rosiglitazone دا پکې بیا دا پکې میډیسن راځي. Although insulin is required for their action, insulin د action لپاره پکاري. The TZDs do not promote its release from the beta cell, so hyperinsulinemia is not a risk. لکه دی په بیټا سیل باندې د دې اکشن نه چې بیټا سیل باندې اکشن وکړو هایپر انسولینیمیا. هایپر انسولینیمیا مین چې کله په بلډ کې انسولین لیول سیوا شي نو هغه هم خطرناک ځکه چې هایپوګلایسیمیا کاس کوي. نو خو په دې کې دا خبره کوي چې د بیټا سیل باندې د دې اکشن نه نو هایپر انسولینیمیا د دې سایډ افیکټ نه لکه هایپوګلایسیمیا نشي کاس کولای. میکانیزم اف اکشن یې څنګه دی؟ د TZDs lower insulin resistance by acting on agonist. نو دا په اګونیسټ باندې کار کوي پاردو پیراکسیسوم پرولیفریټر اکټیویټر ریسپټر ګیما. دا PPAR چې کوم دی نو نیوکلیر هارمون ریسپټر دی. دا په نیوکلیس باندې لکه هارمون لپاره ریسپټر دی. اکټیویشن اف PPAR ګیما ریګولیټ د ټرانسکرپشن اف سیورل جین with product that are important in insulin signaling. نو بیا چې لکه دا PPR د دې لکه موږ ویل چې انسایډ چې کوم سیګنل ځي که نه لکه دلته اوس فار ایگزامپل دا سیل دی که نه په دې باندې ریسپټرز موجود دي. اوس دا ټي چې کوم زموږ سره TZD دا کوم ډرګ چې دی که نه تایازولیډین ډایون دا موږ ورکړو دا دلته بایند شي صحیح ده د ریسپټر ته. انسایډ دلته PPR چې کوم دی نو PP دا دلته چې دا ورکلی دی د دې دا ریسپټر څه کې دا اکټیویټ کی نو دا ټرانسکرپشن دا انسایډ چې کوم دی میسج راولېږي DNA ته چې کله میسج میلاو شي نو DNA چې انسولین ته کوم دلته موږ ټرانسپورټر ویلي د ګلوکوز که نه نو هغه دا اکټیویټ کی نو هغه بیا ګلوکوز ته بیا ګیټ کولاو شي. نو د دې اکشن دا موږ چې دا سیل سنسیټیوټي سیوا کوي نو بیا سیل ته لکه دلته جین دا اکټیویټ که نه دلته ټرانسکرپشن وشو دلته DNA میسج څه کو پړاوې کو چې دا پرابلم دی نو دې ډایرکټ دلته میسج راولېږي چې کوم زموږ سره د ګلوکوز ټرانسپورټر دی نو هغه سیل ممبرین ته لاړ شي نو هغه سیل ممبرین ته لاړ شي او ګلوکوز اپټیک وشي نو په دې میکانیزم باندې دا زموږ سره resistance کمای sensitivity سیوا کوي. activation of PPR gamma regulate transcription of several gene with product that are important in insulin signaling. دا insulin signaling مخکې بوزي resulting in increased insulin sensitivity. insulin sensitivity سیوا شي in adipose tissue په adipose tissue کې په لیور کې او په skeletal muscle کې نو هغه چې کوم انسولین په بلډ کې موجود نو هغه ټیشو اپټیک وشي او انسولین چې کوم هایپرګلایسیمیا نارمل ته راشي. unwanted effect چې کوم دی ویټ گین پکې کېږي ځکه انسولین اکشن سیوا شي نو هغه بیا په اډیپوز ټیشو کې بیا مور فیټي اسید ریټینشن کېږي نو فلوئډ ریټینشن دا کوي هیډیک او فټیګ او ګیسټرو انټسټینل ډسټربنس هم کاز کوي. په هغې کې لکه زموږ چې کوم نارمل په GIT کې کوم بیکټیریا دي د هغو چې کوم نارمل د هغو ژوند دی د بیکټیریا هغه کې ډسټربنس پیدا کړي نو بیا GIT ډسټربنس زموږ سره پیدا شي. بیا پکې بل الفا ګلوکوسیډیز انهیبیټر دی په هغې کې اکاربوز اینڈ میګلیټال آر اورل ایجنټ پکې راځي اورل یوز فار د ټریټمنټ آف ټایپ 2 ډایبیټیز. د دې میکانیزم آف ایکشن څه دی؟ لوکیټډ ان د انټسټینل برش بارډر دا ګلایکوسیډیز چې کوم انزایم دی الفا ګلایکوسیډیز دا په انټسټاین چې کوم برش بارډر دی په دې باندې دا موجود دی انزایم الفا ګلایکوسیډیز انزایم بریک ډاون کاربوهایډریټ انټو ګلوکوز. د دې کار څه چې دا کاربوهایډریټ چې کومي دا ګلوکوز ته کنورټ کوي لکه کاربوهایډریټ خو کمپلیکس نو دا سمپل ګلوکوز فرکټوز او دغه ته کنورټ کوي. اینڈ ادر سمپل شوګر دیٹ کین بی ابزارب چې هغه ابزارب شي کاربوز اینڈ میګلیټال ریورسیبلی انهیبټ الفا ګلوکوسیډیز انزایم. نو دا چې کوم دا کاربوز موږ ورکو نو دا ګلایکوسیډیز چې کوم دی دلته انهیبټ کیږي دا فار ایگزامپل انټسټاین دلته ابزاربشن د ګلوکوز کیږي خو دلته اوس دا کاربوهایډریټ راغی او ګلوکوز ته سره کنورټ نشو دا بیا سیده د باډي نه د پیسز په ترو باندې وځي نو سرکولیشن ته شامل نشي نو هایپرګلایسیمیا ونشي.
نو sugar that can be absorbed a carbose and maglitol reversibly inhibit the enzyme inhibit کی when take at the start up a meal لکه خوراک په سٹارټ کې چې دا والی these drugs delay the digestion of carbohydrate نو carbohydrate digestion delay کی resulting in lower postprandial glucose level نو glucose level بیا د خوراک نه بعد نسیوا کیږي unwanted effect د دې سری پلیټولینس ته په باډي کې ګیس شانې پیدا کوي لو سټول ډایریا کاس کولای شي ځکه چې ابزارپشن سټاپ کی ابډامینل پین او بلوټینګ چې په ابډامین کې اوازونه شان کیږي واپس نو هغه ته بیا بلوټینګ وته وي دا انوانټد افیکټس دي بیا لاست ون پدې کې سوډیم ګلوکوز کو ټرانسپورټر 2 انهبیټر دي لکه زمون سره چې کوم دلته مخکې ډیسکس کړم دي په چې کوم دغه د نیپرانی کنه نو پای کې مونږ ویل چې یو پکې پراگزیمل کنورټر ټیبیول پکې او بیا پکې او ډیسټل نو په پراگزیمل کنورټر ټیبیول کې په دې لوپ اپ هن لګي په دې کې دلته ترانسپورټر موجود شي هغه په یو سیټ باندې ګلوکوزم ابزارپشن کوي او د کم سوډیم چې داګه ابزارپشن هم کوي نو چې دی انهبیټر مونږ ورکوم دا سټاپ شي نو بیا ګلوکوز ابزارپشن نه کیږي نو د باډي کې ری ابزارپشن چې کوي ری ابزارپشن داګه سټاپ شي نو باډي کې ګلوکوز لیول کم شي سوډیم ګلوکوز کو ټرانسپورټر 2 inhibitor are a new class of anti-diabetic the diabetic medication the new class they indicated only for the treatment of type 2 the para نو پدې کې بیا کینا گلیپلوزین پکې راځي او ډیپا گلیپلوزین پکې راځي میکانیزم اف ایکشن از دی by inhibiting SGLT2 کینا گلیپلوزین یا ډیپا گلیپلوزین ډیکریز ری ابزارپشن اف گلوکوز نو د گلوکوز ری ابزارپشن کم کی انکریز یورینری گلوکوز ایکسکریشن نو په یورین کې ایکسکریشن د گلوکوز سیوا کی and lower blood glucose or the blood glucose level کم کی site of SGL2 inhibitor effect on glucose reabsorption or this site دلته دا پرسنټیج ورکړل اس سیگمنٹ اف پراکسیمل کنولوټ ټیبیول لیدا نو پدې کې د دې لپاره موجودي SGL2 کم ترانسپورټر چې نو دلته دا ری ابزارپشن لکه چې د دې چې کوم دی دا پراکسیمل کنولوټ ټیبیول چې د پراکسیمل پدې کې 90% ری ابزارپشن کیږي او 10% بیا پدې خاطر چې کوم پارت د لوپ اپ هین لچ سٹارټي پدې کې بیا کې نو دا دوه سٹاپ کی نو په یورین کې بیا ټول ګلوکوز سیکریټ شو په بلډ کې داغه لیول نسیوا کېږي سوډیم ګلوکوز کو ټرانسپورټر انهبیټر دلته بیا دلته ریپرزینټ کوي په دې ایریا باندې ټول افیکټ د دې په پراکسیمل کنولوټډ ټیبیول باندې دی موستلی افیکټي نو دلته بیا لګ ریپرزینټ کړي دی دا لیومن دی کنه بیا د چې کوم زموږ سره د پراکسیمل کنولوټډ ټیبیولی بیا دا بلډ لیومن دی دا اپیتھیلیل سیلز دی لکه دا ان د دې زینه دا سټرکچر دلته راغسته دی نو دلته دا SGL1 او SGL2 دا ترانسپورټر موجود دي نو دا بیسیکلی څه کار کوي دا د ګلوکوز دا ری ابزارپشن دلته کوي چې ګلوکوز ری ابزارپشن کیږي نو ګلوکوز به دلته بلډ ته بیرته دوباره شاملېږي خو چې اوس دا ترانسپورټر بن شي نو دا ګلوکوز به دلته اپیتھیلیل سیل ته نه راځي او دا غي نه بیا بلډ ته نه شاملېږي نو په بلډ کې د ګلوکوز لیول بیا کم شي د دې دغه میکانیزم اف ایکشن سمپلی ایڈورس افیکټ دي جینیټل مایکوټک انفیکشن کینډیډیاسس کم فنگل انفیکشن کاز کوي فنگل انفیکشن په دی وجه کاز کوي چې په یورین کې بیا ګلوکوز لیول سی واکېږي نو ګلوکوز خود مایکرو ارګانیزم لپاره خوراک دی نو هغه بیا د انفیکشن کاز کوي یورینری ټریک انفیکشن اسماټک ډایوریسس لکه ګلوکوز پکې سیوای نو اسماټک ډایوریسس کیږي اسماټک موږ څه ته وایو چې باقي د سلوټ لیول کم او سالوینټ پکې سلوټ لیول پکې سیوای او سالوینټ پکې کمی انکریز یورینری فریکوینسی د یورین فریکوینسی لکه بار به یورین ورځي هایپوټنشن کاز کوي هایپوټنشن ځکه کاز کوي ځکه چې مونږ ویل چې چیرته سلوټ لیول سیوای نو هلته بیا واټر ځي د کم چې د یورینری ټریک نه سایډون ته کم سیل دي نو د هغې نه واټر چې دی نو هغه هلته ریلیز کېږي نو په باډي کې هایپوټنشن کاز کوي د بلډ لیول کمیږي بیا اوس چې بلډ لیول کم شي نو هغه به بلډ پریشر کموي بیا گلیپلوزین کین انکریز د ډایوریټک افیکټ اف تایزایډ خو بیا دا گلیپلوزین چې دی نو ډایوریټک افیکټ هم د تایزایډ سیوا کوي ځکه د باډي نه بیا واټر ډیر ریلیز کیږي لوپ ډایوریټکس اینڈ ریلیټډ ډایوریټکس نور هم چې کوم لوپ ډایوریټکس دي تایزایډ د دې لیول سي دغه سیوا کوي افیکټ او ریلیټډ ډایوریټکس اینڈ دیئر فور انکریز د ریسک اف ډیهایډریشن اینڈ هایپوټنشن نو ډیهایډریشن ریسک هم سیوا کوي د هغې د وجې بیا هایپوټنشن کیږي لکه بلډ
پریشر چې کوم دی نو هغه کمیږي. پرنسپل اف ټریټمنټ ود انټي هایپرګلایسیمیک ایجنټ. اوس لکه د نرس په پکې دي کې سرولي سب پرنسپل دي چې هغه موږ فالو کوو. میټفارمین از د پریپر انیشیل اورل انټي هایپرګلایسیمیک ایجنټ. میټفارمین پکې د ټول نه پریپر دی چې انیشیلی به دا ورکې صحیح ده. اف میټفارمین از کنټراانډیکیټر آر انټولریبل. اوس کو دا هغه برداشت کولی نشي یا منع پکې ایز انیشیل ټریټمنټ then another class of anti hyperglycemic agent can be used. نو بیا another class چې استعمال او depending on the clinical situation. هغه په سچویشن ډیپند کوي چې کوم سلفونایل یوریاز پکې ورکې او ګلینایډ پکې ورکې. اف مانوتراپي فیل. اوس که یو میډیسن ته ورکې مانوتراپي فیل شي د هغه ګلوکوز لیول کم نه کړي ټو اچیو د ګلایسیمیک ګول then combination therapy or two medicine work using a second agent where different mechanism of action should be initiated. Dual combination therapy can be used as the initial management strategy. نو بیا dual therapy چې کوم دی initial management strategy is depending on the patient. اوس که patient glucose level ډیر سی وای نو بیا وته dual therapy ورکه دو medicine به combinedly ورکه. Although the maximal dosage of a single oral agent may be prescribed. نو میکزیمل ډوز یا خو د یو ایجنټ ډیر زیات ډوز ورکی. ارلی انیشیشن اف کمبینیشن تھراپی از سوټیبل افټر کنسیډرینګ د ګلوکوز لوورینګ افیکیسی اینڈ ساید افیکٹ اف د ډرگ. نو ارلی چې کوم انیشیشن د کمبینیشن تھراپی نو هغه بیا سوټیبلی په هغه ټایم کې لکه ارلی انیشیشن اف کمبینیشن تھراپی دا غي نه بیا ته دا پته ولې څومره افیکیسی د ډرگ چې بدونه مقدار کې موږ ډرگ ورکو نو هغه ګلوکوز لیول کمای او بیا ساید افیکٹ د دې سره لاګي تا ته په انیشیل کې پته ولګي. وین سلیکټینګ ا کلاس اف انټي هایپرګلایسیمیک ایجنټ فار د کمبینیشن تھراپی. اوس کړه کمبینیشن تھراپی لپاره ته دوه ډرګ ورکې د ګلوکوز لوورینګ افیکیسی risk of hypoglycemia ته ګوري weight body weight gain and cardiovascular benefit associated with the drug are preferentially considered. نو دې ټول په تبع خیال کې کوزو لکه کمبینیشن تھراپی ورکوم چې د دې په هارت باندې اثر خو نشته. کارډیوواسکولر بینیفټس ته ګوري باډي ویټ ګین خو ډیر نه کوي افیکیسی څومره ده یا ایډورس افیکټ څومره دي نو بیا دغه خیال به کې ساتي چې پرابلم کریټ نشي. د ډیفرنٹ میکانیزم اف ایکشن ډرگ انټریکشن اینڈ پیشنٹ پریفرنس فار کمبینیشن تھراپی with more than 2 classes of anti hyperglycemic agent should be considered. بیا ډیفرنٹ میکانیزم اف ایکشن والا ډرگ چې بیا دغه انټریکشن ته وګوري نو دا سره ډرگ به ورکړي چې دغه یو بل سره انټریکشن ناراضي چې بیا دغه افیکټ افیکیسی برابري. نو دا زموږ سره د دې لپاره بیا تاسو لیپن کارت په ډیټیل باندې کتل شي باقي بیا په فارماکالوجي لپاره کوم لیپن کارت بوک چي دي خو کبیا هم تاسو کوېسچن دي د دې ریلیټډ سیمپل په دې کې دومره مشکل سنو کوم میکانیزم اف ایکشن او ډرگ د چا څه کوېسچن تاسو بیا کولای شئ. and thank you so much for watching.